بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سجود السهو مسئلې موږ بیانولې چې انسان په منځ کې زیاتې وکړي یا کمې وکړي او یا په شک کې شي، نو هغه به څه کوي. بیا دا مسله موږ بیان کړو چې سجده سهو طریقه څنګه ده، دا د سلام نه مخکې ده که نه د سلام نه بعد، او که د سلام نه بعد ده نو طریقه څنګه ده، او که د سلام نه مخکې ده نو طریقه څنګه ده. دا مسلې موږ بیان کړي. بعض حدیثونه به دلته کې پاتې دي، انشاءالله هغه به نن بیانوو. په هغې کې چې کوم فواید دي. اولنی حدیث دی وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة رضي الله عنه صلى النبي صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي ركعتين ثم سلم. رسول صلى الله عليه وسلم ويورز بدي دو منزنك يو منزكو صلاتي العشي او العشي هغه ټیم ته وایي چې د زوال نه د نور د ډوبېدو پورې چې کوم وخت دی ته عشي وي. واذكر ربك بالعشي والابکار. خو د زوال نه ولا نور چې زایل شي، هغې نه ولا نور ډوبېدو پورې کم یو منځ راځي. ماسپښین او مازدیګر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماسپښین یا د مازدیګر مونځ وکړو او 2 رکعاته یې وکړو. خو دې کې دا ونه وي چې دا کم مونځ و، چې آیا دا د ماسپښین مونځ او که نه د مازدیګر و. که بالفرض موږ ته دې پته مو ونه لګي، نو داسې نقصان نه کوي، ځکه چې مونځونه دواړه یو شان دي. ماسپښین او مازدیګر مونځ داسې دی د یو شان دي، څه فرق نه کوي که موږ ته پته ونه لګي. نو 2 رکعاته یې وکړو. ثم سلم، بیا رسول صلی سلام وګرځو. ثم قام الى خشبة في مقدم المسجد فوضع يده عليها. نو بیا یو لرګی پروت و جومات په دې اوله کې، رسول صلی خپل لاسونه په هغې باندې کېښودو او ناسو. بعض روایتونو کې داسې راځي چې لکه د مخ نه داسې قار ښکارېدو. وفي القوم ابو بکر وعمر، او په قوم کې ابو بکر او عمر وو. د رسول صلی الله علیه وسلم هغه ملګري دي چې رسول صلی الله ته ډېر نږدې دي. ګوره دی ابو هريره رضی الله عنه د بل چا ذکر ونه کړو چې د قوم کې پلانه یا پلانه و، دې دواړو ذکر یې پکې وکړو چې ابو بکر او عمر وو. په دې کې رد دی په چا باندې؟ د شیعګانو باندې، چې هغه وایي چې دې دواړو اسلام پرېښود د رسول صلی الله د وفات نه بعد، او صحابو به دومره ترجیح ورکول چې ګوره دې کې دا دواړه یاد کړو چې دا 2 غټ کسان ناست وو. صحابو کې دا 2 غټ کسان وو. فهابا ان یکلما، نو دوی د رسول صلی سره خبرې نشوي کولی، دغه هیبت تلاسه رسول صلی سره خبرې نشوي کولی. او دوی ته هم پته چې رسول صلی 2 رکعاته وکړو، سلام یې وګرځو. مطلب دا دی چې د 2 غټو کسانو خبره ونه کړه، نو موږ به څه کړی وی. او د ټولو خلکو سترګې په دې 2 باندې که رسول صلی ته څوک وایي چې تا 2 رکعاته کړي دي، سلام دې وګرځو، یا رسول الله 2 نور ونه کړو، نو ټول نظر په دوی دی چې دوی دواړه به ووایي. خو دوی دواړو په هیبت تلاسه رسول سره خبرې ونه کړې، نو چې دوی نه یې کړې نو د نورو به څه کړی وی. د اجلال د لاسه، د اکرام د لاسه رسول صلی الله علیه وسلم په دې مخ کې الله دې سي یو وقار، رعب
اچولو چې دغه سره ورچا خبرې نشو کوله او دسی چې کله انسان دغه پیغمبرانو په لاري او نیکی دغه سره هر سره خبرې نشي کوله الا د چې سره بے ادب وي هغه جدا مسله او ځکه حدیث کې راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې اذا لم تستحي فاصنع ما شئت چې حیا د بکنین به خطر څه کولای شي چې حیا او شرم په سړي کې نه ته خو څه کولای ځه وړه خبره ده چې دی به دی محترم سړي سره په غلط طریقه باندې خبرې کې دا وړه خبره بلکې د دینم غټ کارونه کولای شي نو کوم سړی چې به دینداري او رب العالمین ته نږدې نه به دغه مخهم د قشانی چې سره سره ودرېږي یو خو ته برکتې نشي نه بل چې خبره سره کې ډېر په طریقه باندې خبره کوي خبره شي خبره به بدونه لګي مقصد دا چې رسول صلی الله علیه وسلم په مخ کې الله سبحانه وتعالی بس یو روح بچولو چې د مشرکین به تیم دغه د لاسه سخ یریدو او ډېر غټ غټ خبرې به کولې خو چاته مخامخ شي به خبرې به نشوي کوله خبرې فهابا يكلما وخرج سرعان الناس او کوم خلک چې د جمعتون نظر وزي غوت یا خو انتظار نه کوي دی فائدې ته وکړي دا کوم خلک چې دا وی چې د پلانې بي دینه د منځنه بس ضرورت د ګوره غلطه خبره ګوره د صحابه په وخت کې خلک د جمعتون په وختي وته چې کار دی وته چې دا مسله د وختي وته ته په دې پیسې نه کې چې د سړی د جمعت نه وختي وته دې بي دینه د سړی کې نه سنت ګوره دي دیندار او کله خبر باندې موږ فیصلو کې چې کوم سړی جمعت لا ولې زیاده بي دینه نه دې صحابه مبارک وسوي دا کوم چې وختي وته او په وخت کې دي چې خلک چې هغه د جمعتون نه ضرورت خو به بي دیني د لاس نه وته دغه فرق د جمعت نه چې وختي وځي دوه قسمه کسان وځي یو بي دیني او دیندار نو دیندار د څه مسله ده لا جوړ د ډېر نشي کېناسته بیماری ده په کور کې مزدوري ده ضرورت ته بل څه مسله ده چې دې لټ کې دي نشي دې وته شي خدای دیندار دی ګوره نو دا ولی سره دي یو هغه سره چې بي دینه دی هغه جدا مسله ده هغه د جمعت نه بدی تختی چې هغه تنگ شوی نو په دې کې باقي د زمکه اسمان فرق دی او څنګه روایت کړی چې مؤمن په جمعت کې دي خوشاله لکه مه چې بوبو کې خوشاله او منافق په جمعت کې دي تنګيږي لکه کوتره یا مرغه چې پنجره کې تنګي دوی کې فرق دی دا یو چې تختی د جمعت نه د بي دیني د لاسه تختی زرزه کې دا بل چې د څه مسله ده نو چې چاته سم مسلې کې هغه د جمعت نه وختي وزینو دا مطلب دا چې سره بي دینه او زموږ د خلک د یوې خبرې پورن خدي وي د عرب د جمعتون نه وختي وزي نو په دې زموږ د خلکو کې دا یو کار خدي چې دوی سنت کوي خو هغه کارونه ته نه ګوري کم چې سنت دی دوی نه کوي هغه ته نه ګوري هغه بل ته ګوري او دغه صاحب نه چې سره د جمعت نه دیندار جمعت نه وزي صح دي څه خبره یو سړی د جمعت په کور کې سنت کوي کوري طریقه دا دو کسان دی یو سلام وګرځو ذکر اسکار وکړو په جمعت کې ودرې دویم کس ته سلام وګرځو ذکر اسکار کور ته لا اول ته سنت کې دي دوه کې دویم چې د رسول سم په طریقه دی او د غوړ عمل کوي رسول سم به همیشه سنت او نفل دا به کوم ذکر کول دا به کور کې کول صرف فرض منزل په جمعت تراته زمونږ د بعض عوامرونه د جهل د لاسه دې خبرې ډېر غټ زور ورکوي نو دې کې دوه فائدې سره یاد ساتئ چې د جمعت نه وختي وته دې باندې مطلق فتوا به دې نه لګي چې دا سړی بي دینه یوا دویمه فرض مونږ په جمعت کې غوړه دی او نفلي مونږ دا کوم ځای کې غوړه دا کور کې غوړه د دوه سره یاد ساتئ چې د دې ټکی نه موږ راوښتي فقالوا اقصرت الصلاه نو بس یو بس خبري شروع کوي موږ کې څو قصر شي نو دې خبري اشکال په وخت کې راتلې شو ځکه چې رسول الله مشتاق ته وحي کی نو کې دي چې هغه ته وحي شي د موږ الله برکات کړي او په نن سبا یو مولات برکات وکي او سلام وګرځي کور ته لري څو غوډاني چې موږ قصر شي خو ډایرک بخله کوي چې امام صاحب خطا شي يرشي
خو دې کې خدا خبر کېدې شو اگر رسول هم ژوند دې هغه ته وحي کیږي نه کېدې شي الله ته ویلي چې د موز 2 رکعاته وکړه اوس دا خبرې دوی کول او خلک د جمعتون نه ووتو کوم چې زر ووتو هغه ووتو او نور غړي ناستي او بچا کې طاقت نه چې رسول هم ته خبره کړې رسول هم د کور د جمعه تر ووتو کور ته ورجل يدعوه النبي صلى الله عليه وسلم ذل يدين او یو کسو چې رسول هم هغه ته ذل يدين وي د دوله سونو خاون دا څوک دی چې دوله سونو سره نه خدای انسان سره دوله شي د دوله سونو وګدو دا هم انسان چې څومره د لاسونو وګدوالي د هغې اندازې باندې په هغه اندازه باندې د لاسونو ډېر وګدو رسول هم به د ذل یدین وي او دې کې دا دلیل هم دی چې انسان له داسې نوم یې ښوده چې هغه پرې خفه کېږي نه دی جایز دي بلکې صحابو له چې به کوم نوم رسول هم کېښو هغه به یې ډېر خوښ لکه دې صحابي ذل یدین نوم به یې ډېر خوښ لکه دا ورته رسول صلی الله علیه وسلم ویلی دا یو شان رسول الله صلی الله علیه وسلم علي رضی الله عنه ته ویلو ابو تراب د خاورو پلار دغه به دغه کونیت خو ابو حسن ابو حسین دغه نو خو دغه د خو چې مدخله ابو تراب عشان ابو هريره رضی الله عنه هغه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د کونیت خو د ابو هريره یا ابو هر دغه د کونیت خو نو دې صحابي د نوم خو ذل یدین او د خپل نوم چې نو خرباق ابن عمرو د خپل نوم د رسول الله صلی الله ويا رسول الله أنسيت أم قصرت الصلاة يا رسول الله تسنى غير شيري أو كان دا منز قصر شوي لن شوي علماء ويجي إنسان أريان چې د خلکو د دماغ ته او د ذهن ته او د خبرو ته چې هغه څه تعلیم نه وکړي دومره غټ او د دې خبرې ته وګوره درې مکې دیم نشي ګوره څومره ښکلی خطاب او څومره ښکلی ادب یا رسول الله تاسو نه هېر شوي دي که نه د مونځ لړ شوی دی درېیمه کېدی شي دا کېدی شي چې رسول صلی قصدن همدن دا چلو کړي ګوره څومره پوهه او هوښیار انسان دی اته پته چې رسول صلی قصدن همدن دا چل نشي کولی نو لازم چې چل شوی دی یا خو د مونځ لړ شوی دی رسول صلی لړ وکړو او یا د رسول صلی نه هېر شوي په دې کې دې ته اشاره ده د علماو ادب او احترام نو سبب چې خبر خو د رسول سم روانه ته به علماء څنګه راوړي نو موږ وایو چې علماء وارثان دي د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د رسول سم سره په ادب باندې خبرو کې رسول تاسو نه یې شي دي کنه د موږ لړ شي د قشن د علماء سره د خبرې کولو طریقه ده د علماء مختبه دانګې نه کته په اعتراض هم کې او که عالم خطا شوی مینه دا غسر به بيدبی نه کې په ادب او د احترام په دایره کې دنه د دې عالم سره خبرې کول شي او کنه په ادب او احترام سره نه کې نو ته د اسلام د آداب او د تعلیم خلاف ورزي او زه دا نصیحت د خپل ورونو ته کوم ډیر مری دي چې ځان ته سلفیان وي او ځان ته حق پرست وي او په دې علماء باندې ردونه کوي او بیا ادب الفاظ استعمالوي زه دا وایم چې ګوره دې خبرې ته غوږ کولاو کې چې سلفیت نوم ګوره دې نه دی چې د علماء بې عزتي وکړي سلفیت نوم دی د قرآن او د حدیث ته منلو او چې د قرآن او د حدیث خلاف د چا خبر راشي نو د ادب او د احترام سره دا خبره پرېږدو بس دې د سلفیت او که بالفرض په یو عالم باندې رد کې یعنی یو عالم په خبره کې خطا شوی دی او ته په رد کې نو که ته عالم نو بیا خو صحیح ده خو د ادب او د احترام په دایره کې د علماو په یو بل باندې رد په احترام سره کوي که ته عالم نو بیا خو ډېره ښه ده او که ته عالم نه او د دې خبره ته د بل عالم نه اورېدلي چې هغه په ده باندې رد کړی چې دا خبره ده غلطه ده او دلیل دغه مضبوطي نو ته به داسې وایې چې ما د یو عالم نه اورېدلي چې دا خبره کمزورې ده خبرې نسبت به ځان ته نه کوي ګورې موږ اورېدلي هم دي عامي سړی به عامي او ویل او لیکل دا بولم صحیح نه اورېدو چې کیني یاره خیر وایي زه وایم چې د دې عالم دا خبره زه وایم
زه څوک دی او ته څوک چې د علم مهارت کې ته خو اوس ځان داسې کا چې د علم درجې ته ورسېد هغه سره یو ځای شي بیا برت کوه که نه که ته بالفرض د یو عالم غلطي بیانې په ادب او په احترام سره او دویمه دا چې د کم عالم نه چې تا دا خبره اورېدلي چې هغه په ده مهارت کړي د هغه حواله به ورکړي چې ما د پلاني عالم نه اورېدلي چې هغه ویلي چې ده دا خبره کمزوري ځکه چې دا دلیل به ته به ځان ته خبره نسبت نه کوې ته څوک چې به علما باندې ردونه کوې علما د دې امت ستنې دي او د دې امت ستوري چې دې هر سړی را پاسې په مولیانو باندې په علماو باندې ردونه کوي به پاتې به کیسې شي نو دا خبره ده چې ساتي دا فائدہ د دې نه د دې جملې نه راووته فقال لم انس ولم تقصر رسول الله مومي وینه باندې يرشي نو موږ لړ شي دا صحیح موږ کړه قال بلا قد نسيت يا رسول الله ولنه تاسو نه جری يرشي او په دغه ټیم کې د دې غټ جرأت کړي چې دا خبره کوله ځکه چې ابوبکر او عمر دغه د خلین دا خبرې ونه شي او نشوي کولای او دوی کړي او دا دلیل دی په دې باندې چې صحابه د دین سره څومره شوق او جذبه ده دې خبرې نتیجې ته رسیدل غواړي چې ولي موږ دا خبره واضح شي چې دا موږ دوه رکعاته شو نه چې به کوو دوه رکعاته او کنه رسول الله نه یې شي چې نه دین یو مسله خبره وځي کې دې د دین قدر کول نه سبا ډیر خلک دین مسله جو ترای شي او په وګړي زموږ صحیح ده پرې ده بس دین مسله ده پرې ده او د کفیل او د ویزه او د کمپنی او د واده مسله چې راشي نه به دي شي کوسه به دې ګرځي او هر کور بلټي او هر سړی بر وباسي او تسوي او پلانې سوي او کاکا سوي او چاچا سوي او بابا سوي او د ټول خبرې مشورې وکړي چې مسله دنیا د دین قدر کوي دا فائدہ به دي کې پرته ده فصلى ركعتين رسول الله صلى الله عليه وسلم جمعه تراغ دو رکعتې وکړو ثم سلم به رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام وګرځاو ثم كبر فسجد مثل سجوده او اطول نبي تکبیر وی د سلام نه بعد بیا الله اکبر وی او وکړي حدیث ته او زړه وی اخساتي د سلام نه بعد تکبیر وی فسجد مثل سجوده او اطول دا ولني مانځي چې څنګه سجدي واقع شنه سجدي وکړي راغی نه وګدا ثم رفع راسه فكبر بيسر او چې به الله اکبر وی بیا سجدي لړ به الله اکبر وی نبي اخشن د مانځي په سجدي وکړه ثم رفع راسه بيسر او چې وكبر او به تکبیر وی متفق علی او د امام مسلم رحم الله په روایت کې خوازه راځي چې صلاه العصر چې د موږ د کوم منځو مازیګر نو حدیثونه د یو بل څه کوي د یو بل تفسیر کوي د حدیث کې نه راغلي خو امام مسلم سره چې کوم روایت ته پای کې راغلي چې د مازیګر منځو ښه یو حدیث کې درې چې رسول الله جمعه ترغه صدق ذل یدین پرشتاوي کې د سوي ما پرشته دوه رکعات کړي فاومه اينام ابو سرونو يا رسول الله بالکل تاسو دوه رکعات کړي ها د حدیث کې بل څه کوم فائدہ هم بیان کړو کله فائدہ به کې دغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه رکعات وکړو به تیر شو سلام وکړو لړ کوړه واپس راغی او دوه رکعات پوره کړو او سلام وګرځو او به تکبیر وی به سجده وکړه بیا را پاسې به سجده وکړه بیا را پاسې به سلام وګرځو کته ستوري د ارشیو درس کې ما دا خبره کړې و چې سجده سو د سلام نه مخکې کې د سلام نه بعد به چې جاتو کې نه د سلام نه بعد او چې کومو کې د سلام نه مخکې او چې کله په شک کې شو دوه حالات دي کله په دوه خبرو کې په شک کې شو چې درې دي که سلور دي موږ ته چې یوې باندې یقین کیږي چې دا به ډېر د ګمان دي چې دا یو به صحیح یو دیو طرف ته می ترجیح ده موږ چې ترجیح دی یو طرف ته شتین بیا وسکه بیا د سلام نه بعد او که ترجیح دی نه دوه خبرو کې په شک کې او یې هیڅ پته راته نشي چې کومه ده درې کې سلور دي نو موږ څه چل به وکي کوم چې شک ته هغه به گزار کی هغه سلورم دی دا دریم به پری درې رکعات شو او به سجده سو کله کوي د سلام نه مخکې و دې ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه رکعات کړي دي به سلام ګرځولې کور ته تللی بیا راغلی دوه رکعات کړي به سلام وګرځو او بیا سجده وکړه دوه سجدي او بیا سلام وګرځو دا رسول الله کمې کړي کې زیاتې کړي ها کمې کړي دوه رکعات کم کړي کمې کړي نو به څنګه سجده سو هغه د سلام نه ورسته کې
زیاته کړی شي سلام به کې دویم ګرځولای دو سلامونه به کې وګرځي رسول هم چې دا پورا کاته پورا کړو تحیات بالکل پورا کو سلام وګرځول دا زیاته دی کې ندی کې ذکر رسول هم چې دا مخکې کړی دا یو مسله ده خو مسله څه د یاد ساتي چې لکه کله چې امام خطا شي او دا غینه بعد په منځ کې خبري مرشي نو دې خبرو دا خبري څه ضرر نه ور کوي په شرط دې چې ټیم ډیر زیات وانه وي ډیر زیات ټیم وړي او په عرف کې هر انسان ته ډیر زیات ټیم ستو وي نو بیا هغه نه کی لکه چې سړی د مسفخین په منځ کې خطا شو او د ماخام منځ کې هغه ته راځي چې زه سوما زه خطا شم نو دې به د موږ پوره کوي کې د سر نه وي کوي ها ولې به سر نه کوي ټیم په ګډه وړېدلې ها نشي ټیم په ګډه نه دیم دا چې که خبرې به کوي شي خبرې نقصان نه ور کوي خاص کر کمی خبرې چې د منځ سره تعلق ساتي دې کو رسول سم خبرې کړي زلیدین هم خبرې کړي یا رسول الله تاسو موږ یې ورشدنه او کله څنګه رسول مینه مانی ورشه نزب نه دوه رکعات ما کړي دا خبرې شي اگر که په منځ کې به خبرې مرشي دا خبرې څه ضرر یا څه نقصان نه کوي دا فائدہ بګشتي ها دې حدیث کې دا فائدہ ده چې رسول صلی الله علیه وسلم وی د سلام نه بعد د سجدي وکړي یو به سلام ور به د سجدي وکړي به سلام وګرځو نو دې په کې نه دي ذکر کړی چې به تشهود کو ادم سلام په تیر شي درس کې بیان کړو چې تحیات به پوره کې درود به وې دواګانی به سلام وګرځو بیا به د سجدي وکړي او بیا به بغیر د تحیات او تشهود نه سلام وګرځي دا نه بعد کوم حدیث سے وعن عمران ابن حسين رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم فسهى فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم دې حدیث کې دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو پیر مونږ کړو په منځ کې خطا شو نو دوه سجدي وکړي ثم تشهد نو به تشهود کو به سلام وګرځو ګورو سپدي کې دی چې رسول الله تشهود کړي او په مخکې کې سړي چې نه دې کړي ځکه موږ علماء ته چې رجوع نه کړي نه ته په یو مسلم نشي پوي دی دې کوئی کړي دی او په مخکې کې نشته او موږ مو چې نشته نو دا حدیث کوم دی دې ته محدثین وایي دا حدیث شاذ دی او شاذ حدیث سره دا د محدثینو پتل کې نه قبليږي دا غیر بچ کوم حدیث دی وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم وی اذا شك احدكم في صلاته کله چې تاسو کې څوک په خپل منځ کې بشک شي فلم يدري كم صلى دا پته نه چې څو کو ثلاثا ام اربع درې دي کې سلور دي فليطرح الشك دا شک گزار کی وليبني على ما استيقن او كما خبر چې یقیني بس باغی دي عملو کی شک بس گزاري درې دي کې سلور دي زیاتی به پری دي سلور دي کې پینځه دي کم به پری دي پینځم به پری دي او دا شان دا قاعده ځان سره یاد ساته د طواف په دې چکرو کې ته په شک کې شي چې پینځه دي کې شپږ میکړي نسو دي کړي پینځه دي کړي شپږم شک ته دا پری ده ځکه چې پینځم چې دا یقیني خبره پینځم یقیني خبره ده رسول الله فليطرح الشك شك غزارك وليبني على ما استيقن كما يقيني خبر بايد عملوك ثم يسجد سجدتين قبل ان يسلم او السلام نمخك دو سجدي وكي سجدي سو فان كان صلى خمسا نكد بينزر ركعات وكرو شفعنا له صلاته تبو جو سړي په پینځه وکړو نه د دې سجده سو فائدہ دا چې دا پینځه بوله سلور کی دا پینځه وسو شي سلور بشي وان كان صلى تماما او کوم ځي خبره کړي اشد ثلاثه بشي د سو کړو به سره سجده سو کوي جواب كانت ترغيما للشيطان ده به د شیطان د ذلیل کولو لپاره بشي رواه مسلم دا حدیث راوړي د دې کې دا فائدہ شو چې د سجده سو په دوه حالاتو کې فائدہ ده که په منځ کې د کمې زیاتې شوی هغه بدله پوره کی کمې به پوره شي او زیاتې بدله ختم کی او کنه کمې نه زیاتې نه به د سره لپاره ده د شیطان د ذلیل کولو لپاره ده دا غیر بعد چې کوم حدیث ته
وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله منذكو فلما سلم قيل له كلا سلام وقرد ناغته شو يا رسول الله أحدث في الصلاة شيء يا رسول الله بدي منزك يقول نبي سشي ديك نديته أدب واحترام تقسم تقول ده ما أولني حديث كده بينك وعلماء وصل أدب واحترام قال وما ذاك رسول الله تقول سجلوش نتيجة كلا علمت ويمشي تخطأ شوي كنا نجي سوتني أمولي ستخطأ شوي أبلو جتا مسألة كور ده بس كسان دي شروش نتيجة أدب واحترام وشيء سب پتہ نشي چې دا مسله تاسو دې بیان کړی ده کنه زه غلط پوه شوم دې ادب او احترام تاسو دې بیان کړی کنه زه په صحیح پوه شوم نه نګي کاغه خطا شي وته دوی چې ما دې کړو زه به خطا شي او کله دې غلط پوه شوم نديج رسول الله تدوي رسول الله نبي سشي رسول الله منها سجل شيء قالوا صليت كذا وكذا او يا رسول الله تاخذ دي الشركه قال فثنى رجليه واستقبل القبلة فسجد سجدتين ثم سلم من بس رسول الله خبر بیا قبليته مخكو او دو سجدي وکړو سلام وګرځو ثم اقبل على الناس بيدي خلقه توکتو او دوی ثم اقبل على الناس بوجهه چې سلام وکړو خلقه ته مخ راوړو په دې کې فائدې شتي منزل پس و امام مخ مقتدیانو تراړي کوک خپه بنه کینی دا باز مولیان امامان خپه کینی ګس طرف ته لګدي شکایت کینی په دې دلیل نشتی او دا مسله موږ مخ کې واضح کړی دې دا وی چې انه لو حدث في الصلاه شيء انبأتكم به کله دې منځ کې څه شی نو تاسو ما ویلې وې په دې کې دلیل لې چې مسلمان ته به هر هغه مسله خې چې دا ورته ضرورت او ته معلومه دې رسول الله کې څه شی تاسو ما ویلې یعنی ځکه نه پاتې کېدم بیا دا انسان عالم حق پرس عالم فکر چې حق عوام متوازیه کی ډیر مولیا ته حق معلومه خو خینه ویره خلق بسوي سو کوئی د جمعه ته مو باسي سو کوئی علاقینه به مو باسي سو کوئی په واسه به نمونه جوړ شي سو سوي موږ وینا حق مبارزه کې بیان کړو دي چې رسول الله کې چل شي تاسو ما ویلې دا ریته ماته واستو ویلې ولكن انما انا بشر خدای دې چې زګور انسان ما مثلكم استاسو بشر دا حدیث بخاری مسلم کې د ګور رسول الله خو واضح وي وجستاسو بشر شه ما انسان ما بیم بریلیان دا نمانی دا دلیل لی پا تعصب بانی چی کرو انسان کی تعصب پروتی دا مولا دا مذہب دا ملک دیسے تم حق نمانی یعنی دا واضح حدیث تے پا دی کی نور سشتی تاغو دیسی ہوئی بالپرزا ما یو مولانا وریدو لغا دیسی ولیکن انا یقینا ما انا بشر مثلكم زستازو بجان انسان نیما اس کدا ترجمه وکړه معمولی سے مخ کی پورا کا مخ کی سری انسا کما تنسون نو معنی دې سی یریږي لکه تاسو نه چیریږي اوس دې کې معنی نه بدلی لکه بل فرض دغه مطلب شي چې رسول سم وایي چې تاسو په شان انسان نیمه زد نور نه پیدا یم مطلب خدای شو راوي د خبره د الله د نور نه پیدا یم د الله د نور نه ولی عزب بالله د الله په شان یم دا بریان عقیده ده دی وی زمان یریږي لکه څنګه تاسو نه یریږي نو دا د منلو خبره چې یو طرف ته وي نورم او به معنی یری الله رب ځان مبارک سوی وما كان ربك نسيا زمان ویني یری او دوی رسول الله صلی الله علیه نور پیدا ان شاء الله نور پیدا به خدا کنه نه یری دا غل څنګه یری شو الغرض دا چې باطل پرستو سره چرتم ګره واضح دلیل او صحیح دلیل نه فاذا نسيت فذكروني نو کومه ییر شنو ما تر یادوي په دلیل باندې چې انسان کمزور او که انسان نه ییر شي نو دا دلیل به دې نه لري چې د سره د دین قدر نشتی یا د دې سي یا دې سي بلکې انسان د بصیر شو اذا شك احدكم في صلاته او کله چې تاسو کې څوک په منځ کې شک پیدا شي د خبرې ته وکړي دي او چې څو سکند مخکې ما مسله بیان کړ تاسو نه یې راو و دې ته وکړي دي چې کله تاسو کې په منځ کې څوک شک پیدا شي فليتحرى الصواب نو بس هغه دی وګوري چې د غالب ګمان په کومه خبره دی چې دا وایي نو بس عقد غوړه کی
فليتم عليه نو بدقي دي منس بوركي ثم ليسجد سجدتين او في روايات كده دي فليتم ثم يسلم ثم يسجد سلام دی وګرځي او بیا دې دو سجدي وکي دلته یو خبر باندې ګمان وو چې نه دا صحیح ده یو سړی شکی شو درې دي که سلور دي خلو ته یاره ما ته ښکاري چې سلور دي درې نه دي سلور دي وی غالب ګمان دی چې سلور دي بس چې ستا غالب ګمان دی بس د رسول الله صحیح ده سلور شو او سجده به کله کې سلام نه بعد دا نه بعد چې کوم حدیث دی حديث عبد الله بن جعفر أغوي من شك في صلاته فليسجد سجدتين بعد ما يسلم چې کله څوک په منځ کې شک وکړي نو بس دوه سجدې د سلام نه بعد وکړي کدا حدیث صحیح وي کنه خدای حدیث کمزور دی دې حدیث سند صحیح نه دی کدا حدیث صحیح وي نو بیا مسله سوا دا مسله به ختم شي او چې شک راشي د کمیله ترجیح ورکې کمیله نو ورکې بیا به کیدا نو بیا موږ ډایرکټ شي چې شک دې د سلام نه بعد وشي دی وکړه خدای حدیث دی د ضعیف دی ها دغه به کوم حدیث دی مغیره بن شعبہ حدیث دی ان النبي صلی الله علیه وسلم قال رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ویلي دي اذا شك احدكم کله چې تاسو کې څوک په منځ کې شک وکړي فقام في الركعتين او په دوه رکعاتو کې پاسید دوه رکعاتو کې پاسید څه مطلب دی لنډه قاعده ونه کړه پاسید ير شوته فاستتم قائما نو ودرید یعنی بالکل پوخ ودرید فليمضي نو بس پر موږ دی پوره کې ولا يعود واپس بن راځي وليسجد سجدتين او دو سجدي دی وکي سهو فإن لم يستتم قائما کو پوره نه ودریدل فليجلس نو به دی کینی څه د پاره دی کینی دلنده قاعده ده لپاره ولا سهو عليه او په دې باندې چې سهو نشته د حدیث کې د علماء کلام د خو دې طرق دي چې هغه ځان له د محدثینو طریقه ده او غالبا د عوام رونه په دې مسله نه پوهیږي د حدیث ان شاء الله صحیح دی دا مسله موږ به تیر شي درس کې بیان کړو او څوک به موږ ته په دویم پر راځي کې دا مسله ده کوم چې اوس موږ وي چې دې کې سو سجده سو خود سلام نه مخکې شو یو مسله به بیا یو شو دویمه مسله لنډه قاعده ونه شو دویمه مسله به دا ده که ودرېدلی نو واپس به نه راځي او که نه ودرېدلی نو بیا به واپس شي نو اوس یو سړی دی د سجدې نه راپاڅېدو د دویمې سجدې نه د دویم رکعت د دویمې سجدې نه او چې داسې لږ راپاڅېدلی رایت شو ته چې ما نه څه پاتې شي مالا لنډه قاعده پدې بس واپس دي کینی او په دې باندې سجده سهو نشته خو یو سړی ودرېد بالکل ښه صحیح ملا یې سیده شوه په دې باندې واپس راتله حرام دي د ګناهګاري کې که واپس راغی واپس به نه راځي بس خپل لمونځ دې پوره کړي او د سلام نه مخکې دې سجده سهو وکړي بل حدیث چې کوم دی وعن عمر عن النبي صلی الله علیه وسلم قال رسول الله ویلي چې لیس علی من خلف الامام سهو امام پس څوک ساته ولاړی باغ باندې سهو نشته فإن سهى الامام فعليه وعلى من خلفه او که امام خطا شي نو امام بم سجده سهو کوي او شاته چې کوم دی هغه بم کوي دا حدیث امام ترمذی راوړی خو سند کمزور دی او مسئله څه ده مسئله صحیح ده بعض اوقاتو کې سند کمزوري خو دا مسلې د نورو حدیثونو د اصول دین د اصولونو ثابتي اوس ته په ما په شاته وراړي مونږ کې او ورکوع کې دي سبحان رب العظیم پرې خو سبحان رب العظیم رکن دی که واجب دی واجب دی نو ته واجب کار پرې خو که په سجده کې ته راځي چې وګور ما خو سبحان رب العظیم نه دی زه په سجده کې رکوع کې مې ایتونه ویل قرآن دی ویلې خطا شو انسان قرآن وي دې شي دې څه وکي ولې وکي واجب خو په امام پسې دی او په امام پسې چې څوک خطا شي هغه باندې سهو نشته سره خبره سوي چې کړه دی یوازې خو چې کله په امام پسې ولاړی نو بیا پسې دې نشته امام خطا شو
امام پر رکوع کې قرآني آیتونه وي ورسو درې جمع قرآن وي د سیدې سو کوي او د شاته دوه کوي د دین ګورې دي چې لازم نه چې هر خبرې ته مستعقل راشي اوس مسله دا خو به علم د امام سره وکړو چې کله امام د سلام نه مخکې سجده سهو کوي خو کو امام د سلام نه بعد سجده سهو کوي اوس امام دی هغه په منځ کې خطا شو صحیح ده او یو کس وسره په منځ کې شریک شو په دریم رکعت کې نو د امام سره هغه 2 رکعات وکړو او 2 سری 2 ته پاتې دي نو امام سجده سهو وکړ د سلام ګرځولو نه مخکې نو بدی کې خو څه اشکال نشته چې د امام سره سجده سهو کوي ځکه چې امام خو سلام نه دی ګرځول چې کله امام سلام وګرځي 2 رکعاتونه ته پاسي د سجده سهو خدای سره راځي اشکال دا هغه چا دی چې اوس یو امام سره ته شریک شوی په دریم رکعت کې نو 3 او څلورم دی هغه سره وکړو او هغه په دی اولنی او دویم رکعت کې خطا شوی په یو ځکه موږ به یو ځکه زیاتې کړي نو سجده سهو باغ کله کوي د سلام ګرځول نه بعد وکړي نو په دې ټینګ سره ته شکه لکه شي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله موږ ختم شو موږ شو نو ته اوس پاسې دریم رکعت ته کړه او امام بس کوي سجده سهو کوي د سره سجده سهو کوي کنه وکي په پاکستان کې ټول مولیان دا وی غالبا چې سجده سهو همیشه دغه نه بعد د سلام نه بعد نظام چې دا مسله به تاسو معلومه ښه چې واقع شي چې د سلام وګرځو موږ ختم شو یو دویمه دا خطای په دغه نه راغلي دا خطای خو یوازې به امام راغلي په ولینو په دویم رکعت کې دی د دې رسو کې د سلام چې کله امام سلام وګرځو دی پاتې دویم رکعت ته او امام بس کوي امام او باقی مقتدیان هغه به سجده سهو کې او بیا به سلام وګرځي د فائدې لپاره څه دا مسله یاد ساتي اخر له حدیث زمون سره په دې درس کې عن ثوبان رضی الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول صلى الله عليه وسلم وي لكل سهو سجدتان بعد ما يسلم ومن ذكي چې د سخت ایمراله سچلم شو کمه زیاته شک نو بس د سلام نه بعد دوسی دیو کسي د سهو او به سلام وګرځو خبر ختم شو اسلام وی چې څه دوه غټه قصې دي چې دا ول نه شروع کړي کې زیاته او کې دي سي او کې کمه او کې دي سي او کې شک شي دي سي او کې شک شي دي سي لنډه خبره ده حدیث دې موږ دا اول نه ویله خبره ختم شي چې په منځ کې سم شو د سلام نه بعد دوسی دیو وګرځو مزه کو وګرځي سپین باز موږ خدای چلې تک فرق دی په علما او په عوامو کې دا حدیث خوشتي خو دې حدیث سند کمزور دی ځکه چې دې په سند کې اسماعیل ابن عیاش راوی دی او دغه راوی چې دا متکلم فيه دی علما د مبارک خبرې کړي دا سند دي مضبوط سند نه دی او کله حدیث صحیح وي نو بیا موږ سره د مو دې قصې کولې ها موږ ونی چې خلکو د دین ګرانو موږ کوشش کوو حتی الوسه چې خلکو د دین آسان کو ته د رسول خبرې باندې چې پاسانه وکړي دا مې تم دې لپاره وکړي چې آسان شي دته چې زیاتې سلام نه بعد چې کمی سلام نه مخکې چې شک شي او یو طرف ته دیم ترجیح نه د سلام نه مخکې او چې شک دي شي یو طرف ته ترجیح سلام نه بعد دا خو ته ما دغه شان کړی وي دا سلور علماء را جمع کړي چې تا ته آسان شي او کله حدیث صحیح وي نبی خو دا ټول مسلې به ختم شي او موږ به دغه ویل چې سمو شي بس دغه نه بعد د سلام نه بعد چې دوه سجدي وکا او بیا سلام وګرځوا دې سره چې زموږ د نه درس اختتام ترسي خو کو یو خبرې ته سوچو کې د تیر شوی حدیث موږ سره کوم چې څوک په امام په شاته ورړي کې د خطا شینو سجده سهو پینشتي او چې امام خطا شینو په هغه باندې سجده سهو دا په شاته خلکو باندې دي کې دلیل لري چې د امامتۍ څومره زور دی امامتي په دوه قسم امام الصغرى امام الكبرى امام الصغرى جمعه ته امامتي ده او امام الكبرى بچای خلافت ته ټول امامت دي ځکه رسول صلی الله علیه وسلم په حدیثونو کې الله سبحانه وتعالی په قران کې امر کړی چې د امیر خبره به معنی د امام خبره به معنی یږي ګور چې امام خطا شو کته خطا شوم نه خدای سره به شریک او چې ته خطا شو امام نه خطا مستغ خطای د سره اثر نه کړي دی امام په مخ کې
دلیل له په دې باندې چې د امامتۍ څومره زوري کاغه وړي امامتي ده د جمعات او کاغه غټه امامتي ده خلافت ته یا د ملک بچای ده دا فائدہ به کېدنه پرته نو چې اشاره وته کو ان شاء الله پر روان درس کې چې نه ده سجده تلاوت احکام بیانو چې په منځ کې عفوا په تلاوت کې چې کله سجده راشي په منځ کې حالته بسکه او د سجده په څه طریقه لګي او د دې سجده لپاره او دس پکار دی کنه او د دې کې وایس ان شاء الله دا مسله په روان درس کې بیانو په اخر کې موږ تاسو ته نصیحت کوو چې دا مسله یادوي او به یادوي او یادوي دې کار نه کې صرف مزدوري دی وکړه پیسې دی وګټلې خلکو جنتونه وګټل او ما ته د اوسه پورې پیسو په سوچ کې تنخواه شو 3000 کې 300 ریال 3000 قصې پرې دا خبره دا کوي چې چا جنت ګټل چا نه دی ګټل د دین زده کوي په دین باندې ځان پوه کوي علماء سره رابطه ساتي علماء قدر او احترام کوي تاسو رب الله سبحانه وتعالى د دین درکې بل چې ځان کمزورې غني نه علم بو کوي چې ځان دې کمزورې غنو علم بو کې د مسلې ته مخکې اشاره کړې او په بیان کې چې کم سره چې بزړه کې دا ساتي چې زه پوهه ما د علم نه کې دغه کې تکبر پروت دی او امام مجاهد رحم الله وي دوه قسم خلک علم نشي کولای مستكبر مستحي تکبر ولا چې ځان لوی ګڼي د علم نشي کولای ځکه چې دته مخامخ سره وړي کې ښکاري نو دوی وي زه دومره پوهه زه اوس د علم کوم د علم نشي کولای یو دویم چې کوم سره حیا او شرم کوي د دوه مسلې ډېری یره کزه ته وایم په دې وی چې وګور دته باندې مسله نه معلومه ايوه دا مسلې ته پوښتنه څنګه د زنانو سره تعلق ساتي او د زمان سره تعلق ساتي او د خیر سره تعلق ساتي د علم نشي کولای علم کوي د علماء قدر کوي علماء ترجمه شي علماء سره خپل رشتہ ساتي واسطه سره ساتي رابطه سره ساتي درسونه لزي د مسلې قران او حديث یادوي د جل الله سبحانه وتعالى اساس په جون کې او اساس په مال کې او برکت واچي هذا والله تعالى علم وصلى الله على